Hello student and all the viewers, my name is Wahab Khan and you are watching my YouTube channel. Dear student, nan munga for second year for physics ke chapter number 2 current electricity discuss kau. Shuru kau de tap chapter num de current electricity. Awwalane topic pa ki jam sara de current steady current. Ho de din makhi zata usta da discuss kawal gwaana ma che current ba pa kam substrand ki flow kai current ba pa kam substrand ki flow na kai the current electricity matlab sa de ma ta us to viru da dene che kam makh ki topic ko makh ki chapter da hage nu mo electrostatic electrostatic munga sa tawayu kale che charge is pares ki nu da hage study da munga sawayu electrostatic au current electricity munga sa tawayu kale che zamu sara charge is pa motion ki nu da di study ta یادی ته مونږ سوایو کرنٹ الیکٹریسٹی سوړ ته وایو کرنٹ الیکٹریسٹی ظاهره خبره ده کرنٹ مونږ د کنټینیوس فلو اپری الیکٹران ته وایو نو د دې وجینا د دې چپټر نوم چي دي نو کرنٹ الیکٹریسٹی دي او په تیر چپټر کې مونږ چارجز اډریس ډیسکس کول نو هغه نومو الیکٹروسټیټک اولنۍ خبره ده چې زمون سره دوه درې قسم مټیریال دي سړي دوه درې قسم مټیریال دي اولنۍ ری کنډکټر څه شي کنډکټر نو دا کنډکټر مونږ څه ته وایو دویم زمونږ سره دی سیمی کنډکټر او دریم زمونږ سره دی انسولیټر څه شی دی انسولیټر ډیر سټوډنټ کنډکټر مونږ څه ته وایو سیمی کنډکټر مونږ څه ته وایو انسولیټر مونږ څه ته وایو نو هر هغه سبسټانس چې په هغه کې لارج نمبر پری الیکټرانی مطلب پری الیکټران پکې زیاتی نو دغه دغه مټیریال ته بیا مونږ سوایو دې ته به مونږ کنډکټر وایو سیمی کنډکټر مونږ ستا وایو هغه هر هغه مټیریال چې هغه کې لارج نمبر پری الیکټران پکې هم نه او په لو ټمپریچر باندې انسولیټر بیهیویر شو کوي او په های ټمپریچر باندې د کنډکټر بیهیویر شروع کوي نو دې ته مونږ سیمی کنډکټر وایو او انسولیټر مونږ هغه ته وایو چې په هغه کې بالکل پری الیکټران نه چې پری الیکټران پکې بالکل نه یا تاسو د کرنټ په لحاظ سره د دې ډیسټینګوش کولای شئ چې کنډکټر مونږ هغه مټیریال ته وایو چې په هغه کې د هغه نه کرنټ پاس کیدی شي کنډکټر مونږ هغه مټیریال ته وایو چې د هغه نه کرنټ پاس کیږي انسولیټر مونږ هغه مټیریال ته وایو چې په هغه سي چې د هغه نه کرنټ نه پاس کیږي او سیمی کنډکټر مونږ هغه مټیریال ته وایو چې دا هغه نه کله کرنٹ پاس کیږي او کله تی کرنٹ نه پاس کیږي مطلب په لو ټمپریچر ته کرنٹ نه پاس کیږي په های ټمپریچر ته کرنٹ پاس کیږي نو دا سیمی کنډکټر د دې کنډکټر او د انسولیټر په منځ کې یو کیټګری دا د مټیریال نو دې ته مونږه سیمی کنډکټر وایو او ډیر سټوډنټ کنډکټر مونږ څه ته وایو نو دوز سبسټانس ویچ هیو लार्ज नंबर ऑफ प्री इलेक्ट्रॉन मतलब डी ज्यादा प्री इलेक्ट्रॉन जी बके दस इज सब्सटेंस मुंगा सवायु कंडक्टर दोस मटेरियल या दो सब्सटेंस व्हिच हैव लार्ज नंबर ऑफ प्री इलेक्ट्रॉन तो दे मुंगा सवायु कंडक्टर और तो या मुंगा सेम दी करे शू आर those substance which allow the current easily هغه سبستان چې د هغه نه کرنٹ په اسانه پاس کیږي نو دغه سبستان ته مونږ سوایو دغه سبسټانس مونږه کنډکټر وایو یا هر هغه سبسټانس چې د هغه نه په روم ټمپریچر باندې کرنٹ پاس کیږي نو هغه ته مونږه سوایو کنډکټر وایو ډیر سټوډنټ په دې کنډکټر کې چې کله مونږه تاسو یو عام وسپنه واخلای نو په دې وسپنه کې چې دی کنه نو هم پکې پری هم پکې الیکټریک پیړي او هم پکې میګنیټیک پیړي یو وسپنه تاسو واخلای
نو پدی وسپنه کی زمو سره هم الکتریک فیلد هم پکی میگنیټک فیلد خود دې نیٹ فیلد چې دی یا نیٹ اثر د زیرو برابری ولی چې هغه پدی مټیریال کې ان رینډم موشن کوي او چې کله دې تاسو یو پراپر سورس پوتنشل ډیفرنس اپلای کوي نو دا په یو خاص ډایریکشن کې یاد ساتئ چې کله تاسو پوتنشل ډیفرنس اپلای کوي نو دې پازیټیو په اپوزیت ډایریکشن کې دا پری الکترون موشن شروع کی نو په یو خاص ڈائریکشن کی دا الیکٹران موشن شروع کی نو دغی تا مونگ بیا سوایو کرنٹ ورتا وای چھ کلا الیکٹران سے کی گی الیکٹران پا یو خاص ڈائریکشن کی موشن شروع کی دغی تا بیا مونگ سوایو کرنٹ ورتا وای ایگزامپل بدا دی سشی فار ایگزامپل زواخ نما کاپر الومینیم ایٹسیٹرا یا گولڈ ہم زمون سر یو خ کنڈکٹر دے نو دیتا مونگا سوایو دا هاگا سبستانس دی چی پا دی که لارج نمبر اپری الیکتران دی او چی لارج نمبر اپری الیکتران دی پکی نو دا دینا کرنٹ پا آسان پاس کی گی نو دا سی سبستانس چی دا هاگی که لارج نمبر اپری الیکترانی نو هاگی تا مونگا کنڈکتر وایو ور پسی زمو سر دی سیمی کنڈکتر نو دوز سبستانس ویچ شو sometime behavior like conductor and sometime like insulator. Sashi. هغه سبسټانس یا هغه په څه ټایم کې مونږ ته څه شو کوي کنډکټر بیهیویر شو کوي او په څه ټایم کې مونږ ته د انسولیټر بیهیویر شو کوي مطلب چې ټمپریچر یې هائی کې نو دا به زموږ سره کنډکټر بیهیویر شو کوي او چې ټمپریچر یې کمې نو دا مونږ ته د څه بیهیویر شو کوي د انسولیټر بیهیویر شو کوي نو په دې کې به مونږ واخلو سیلیکان جرمینیم ایټسیټرا سیلیکان هم زموږ سره یو سیمی کنډکټر دی جرمینیم هم زموږ سره یو سیمی کنډکټر دی نو داسی سبستان چې هغه په لو ټمپریچر باندې مونږ ته د انسولیټر بیهیویر شو کوي او په های ټمپریچر مونږ ته د کنډکټر بیهیویر شو کوي نو د مټیریال یا د سبستان دی کیټیګری ته مونږ سوایو دې ته مونږ سیمی کنډکټر وایو انسولیټر مونږ ست وایو نو دو سبستانس ویچ do not have pre-electrons as well as the current does not pass through the material. داسی سبستانس چې نه خود هغې سره پری الکترانی او نه ته کرنټ پاس کیږي نو داسی سبستانس به بیا مونږ سوایو انسولیټر داسی سبستانس چې په هغې کې پری الکتران هم نه او د هغې نه کرنټ هم نه پاس کیږي نو داسی سبستانس ته د دې داسی کیټیګریز د سبستانس چې هغه زمون سره نه پکې پری الکترانی او نه ته کرنټ پاس کیږي نو هغه ته مونږ انسولیټر وایو فار ایگزامپل زواخنم وډ زمون سره چې دی نو دا انسولیټر دی تاسو به چرته د وچ لرګي نه کرنټ نه پاس کیده نه لیدل او د شین لرګي نه کرنټ نه پاس کیږي صرف شاټ کیږي خو د شین لرګي نه کرنټ نه پاس کیږي نو وډ چې دی دا زمون سره یو خو یا گلاس شو نو دا زمون سره یو خو انسولیټر دی او ډیر سټوډنټ زمون سره د مټیریال دری کیټیګریز دی یو داسې دی چې په هغه کې پری الکترون سی وای بل داسې دی چې په هغه کې پری الکترون نه او بل داسې دی چې کله پکی او کله پکی نه نو داسې سبستان چې په هغه کې پری الکترون ډیر زیاتی نو داسې سبستان ته مونږ وایو کنډکټر یا داسې سبستان چې د هغه نه کرنټ پاس کیږي نو داسې سبستان ته مونږ وایو کنډکټر داسې سبستان
چې په هغه نه نه پکې پری الکتروني او نه ته کرنٹ پاس کیږي نو داسې سبستانس به بیا مونږ وایو انسولیټر او داسې سبستانس چې هغه په لو ټمپریچر باندې د انسولیټر بیهیویر شو کوي او په های ټمپریچر باندې د کنډکټر بیهیویر شروع کوي نو شو کوي نو داسې سبستانس به مونږ سیمی کنډکټر وایو او د هغه ماته اوس ته په ډیټیل سره اگزامپل هم درکو ډیر سټوډنټ ویډیو مو وکړه او خو هم شو نو ویډیو لایک کړئ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو در سره لازمی شیر کړئ دو سټڈی ویش یو بیسټ آف لک